د ولسمشر ستر سلاکار او د ننګرهار والي ضیاءالحق امرخیل د مرغومي په اومه ولایت مقام کې د فساد پر وړاندې د افغانانو د همغږۍ ادارې له لورې جوړ شوې غونډه کې له ولسي خلکو، ځوانانو او مدني ټولنو وغوښتل چې د فساد په مخنیوي کې ملاتړ او همکاري وکړي. نوموړي ویل، له شک پرته چې په ادارو کې شفافیت کم دی، خو فساد سره مبارزې برخه کې ژمن دی او د فساد په لیدلو سره به غلی پاتې نه شي. د زیاته کړه چې هر افغان له ادارو څخه د حساب غوښتلو حق لري او مسؤلین مکلف دي چې د خپلو کړنو په اړه ولسونو ته معلومات ورکړي. هر هغه څوک چې د دې بدې پدیدې په وړاندې مبارزه کوي، د هغوی لاسنیوی وکړه، او دا هم ایمانی، هم اسلامی، او هم افغانی وجیبه ګڼم او دند او مسؤلیت ګڼم، باید په وړاندې ودرېږم او باید مبارزه کلي پاتې کړم. نو دا د هر افغان باید دند دی، دا به د هر ځوان دندوي، دا به د هر عالم دندوي، دا به د هر تجار دندوي، او دا به د هر کاربن دندوي چې دې به دې پدیدې په وړاندې سالم مبارزه وکړي. اقدام وکړي. که تاسو هر ځای کې فساد ګورئ، په مقابل کې باید خاموشي اختیار. د ننګرهار والي له ځوانانو وغوښتل چې د هیواد قوانین ولولي، فساد پر وړاندې سالمه مبارزه وکړي او په نظام کې د پاکو خلکو ملاتړ او په ټولو کشرونو د شفافیت رامنځته کېدو په موخه فشار راوړي. دا بنسټونه که هغه د معارف وي، حمایه یې وکړي، که زموږ د امنیتي ارګانونه وي، حمایه یې وکړي، او موږ اماده یو چې دغسې بنسټونه حمایه وکړو څوک چې فساد پر وړاندې مبارزه وکړي. زه ورته ورته کومې مننه کوم صدا په دې خاطر تاسو څخه، ګرانو خویندو څخه، ورونو څخه چې نن راغلی او دا مجلس نن جوړ کړی ده، د دې بدې پدیدې فساد پر وړاندې هر څنګه وي، موږ اماده یو چې دا غږ درسره بدرګو. نو زه د هر هغه نهاد څخه، هغه فرد څخه، هغه ځوان څخه، هغه خور څخه د زړه له کومې مننه کوم چې د بدې پدیدې پر وړاندې سالمه مبارزه کوي. دا د هر افغان مسؤلیت ده، د هر افغان دنده ده، او د هر افغان وجیبه ده، او راځئ دا دنده او وجیبه او دا فرض په ګډه سره مخته یوسو، او افغانستان کې خدای کول یو ورځ د فساد او همدارنګه د اداري فساد نورو برخو څخه پاک کړو، او بالخصوص د دې ځوان نسل تنده. فساد پر وړاندې د افغانانو د همغږۍ ادارې مشر صداقت علي خان وویل چې له تیرو اتو کلونو راهیسې په ختیځ زون کې د فساد مخنیوي په موخه فعالیت کوي، چې په یاده موده کې د شفافیت او ستونزو حل په موخه ګڼ شمېر موضوعات مسؤلینو سره شریک کړي او حل شوي دي. نوموړي له ننګرهار والي څخه په دې ولایت کې د یو شمېر شته ستونزو د حل غوښتنه وکړه او د فساد په مخنیوي کې ورته د همکارۍ ډاډ ورکړ. ګډه باندې او کوم مشکلات چې په اداراتو کې دي، او کوم فساد موارد چې په اداراتو کې، هغه سره کوشش کړی چې په ګډه کار وکړي. د دې ادارې د دوه غړو عائشې احمدزی او فیصل حبیبي د پوهنې، روغتیا، ترافیکو او ترانسپورت، ښاري نظم، کډوالو، شهیدانو، معلولینو، میرمنو او ګڼ شمېر نورو برخو کې ستونزې شریکې کړي، چې د ننګرهار والي له لورې ورته د حل په موخه د تعقیب ډاډ ورکړل شو.